الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا قال تبارك وتعالى في كلامه المجيد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين न दुनिया से न दौलत से न घर आबाद करने से न दुनिया से न दौलत से न घर आबाद करने से तसल्ली दिल को होती है खुदा को याद करने से। वाजिबुल एहतराम अरबाब खास व आम उलमाए कराम तुलबाए इज़्ज़ाम ज़माद अहल सुन्नत वल जमात अक़ीदे सरा ताल्लुक़ लरुनको पदीन मयनो गैरतमंद मुसलमानानो अल्लाह जल्ल जलालहु अम्मा नवालुहु मंगो तासु दी दुनिया ता दयो मकसद द पर राली गलियो ची आगा मकसद पदीन बांदी चली दल्ली द दीन न बगैर कामयाबी दल नामुमकिन दी। अहमक व बेवकूफ सड़े द दीन न बगैर कामयाबी दल गवाड़ी लेकिन द दीन न बगैर कामयाबी दल दा बेवकूफ्तिया दा कमकलतूब दे। संग ची ड्राइवर गाड़ी तनासवी दी ड्राइवर मकसद मखी त फ्रंट शीशा दा दा बदी खपली मखी त पदी शीशा की बगोरी औ दा सेट त ची कमी शीशी लगी दली दी नो दा शीशी जरूरत दे द जरूरत बिना बांधी कला ना कला दा पदी सेट शीशो की गोरी लेकिन मकसद दा फ्रंट शीशा दा मखामख दा मखामख गोरी कचरत दा मकसद जरूरत उगड़ी और जरूरत मकसद उगड़ी नो बिया बदा एक्सीडेंट कीगी दबा नुकसान कीगी नो हमदगा शान जमंगा उस्तासो मकसद दीन बांधी चले दल्ली और जरूरत दुनिया दा नो दा दुनिया दबा
یا پوره کیږي یا به نه پوره کیږي. لیکن مقصد چې کم دین دی دا به پوره کې که پوره دی نه کو. د دې متعلق وا په قبر کې سوال موتانه کې دی شي. د قیامت په ورځ باندې د حشر په میدان باندې الله رب العزت با د دې دین متعلق موتانه تپوس کوي چې تا په دین باندې څومره عمل کړي. نو کناری ندی که زنانه دی که نوجوانان دی که سپینګری دی ټول په ټوله باندې که چرته په دین باندې چلیدلو والا جوړ شو نو زما عزتمندو خوشحالینی کامیابینی عزتونه چین سکون راحت دا به موږ او تاسو ته الله پاک راکړي. خو نن خلقو دنیا مقصد ګرځولې ده. دی دنیا ته رسول الله مبارک مردار ویلی دا. د دې دنیا طلب کون کی داغي مثال د سپو ده. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورلا د سپو سره تشبیه ور کړی دا. د سپو سره برابر کړی دي. زما عزتمندو د دنیا نه بغیر زمونږ استادو ژوند نه کیږي. کور گاڑی کپڑی خوراک سکات دا هر سبا منګ او تاسو د خپل ځان د پاره پیدا کو. لیکن د دې دنیا محبت وا زړه ته دنه نه کوزو او چې کله د دنیا محبت زړه ته کوشلو نو د دې مثال بیا داسې ورکی چې اوبو کې کشتی رواني د اوبو نه بغیر دا کشتی نشي چلی دی. منګ او تاسو ته د دې کورونو ضرورت دی، د گاړو ضرورت دی، د کپړو ضرورت دی، د خوراک ضرورت دی، د سکاک ضرورت دی. لیکن محبت نه منع کړیو چې څنګه دا اوبو کې دا کشتی رواني لیکن د اوبو نه بغیر دا کشتی چلیدلې نشي. خدا کشتی دا اوبه ځان کې دنه نه پریدي. کچرته دا اوبه په دې کشتی کې دنه رالي نو د دې کشتی په هلاکت کې هیڅ شک نشته. همدغه شان کچرته زمونږ په زړونو کې د دنیا محبت راغی نو بیا زما اوستا په تباہی او په بربادی کې هیڅ شک نشته. امام غزالی رحمت الله علیه لیکلی دی چې یو کس پسې زمری ورپسې شو. دا کس مخکې دی زمری ورپسې دی او زما محترمو داسې سونم نشته چې هغه ونې ته ترې نه وخیږي او د دې زمري نه ځان فنا کي. لیکن مخې ته یو کوی راغی. د سوچ وکړو چې دې کوی ته به ترې نه ټوپ کما د دې زمري نه به زه محفوظ شم او چې کله دا زمری تیر شي زه به د دې کوی نه راوځم. خو چې کله دا کوی ته ورنږدې شو او کوی ته ور ټوپ کول چې وی قتل نو په دې کوی کې یو مار پروت دی. د دې اوبو د پاسه یو مار دی خطرناک تک تور مار. د چې کله هغه وکته ډېر پریشان شو. نو زما عزتمندو په دې کوی کې ځان ځوړند کو چې کوم د دې کوی په سر باندې کمی ګیاګانې وي هغه ګیاګانې ونیولې او زما عزتمندو ځان یې ځوړند کړی دی چې اوس به دا زمری تیر شي او زه به د دې کوی نه راوځم. خو ناڅاپه په هغه ګیا باندې نظر ولګېده چې کمی ګیاګانې هغه دې خپلو لاسونو کې نیولې دي او په هغې سره د ځان قابو کړی دی. نو په هغه ګیا باندې زما عزتمندو یو توره مګه یو سپینه مګه لګیا ده او هغه خوري لګیا ده کټکۍ یې. نو چې کله په هغه مګو باندې نظر ولګېده نو نورم پریشانه شو. وای د باران نه پټېدم او د لاوې لاندې مې شپه شو. نو زما عزتمندو بل طرف ته ګوري چې د شاتو د مچو یو ګبین دی په هغې کې شات پراته دي. د
د چې کله په هغې نظر ولګېده نو هغه مږې ترېنه هېرې شوې، هغه زمری ترېنه هېر شو، لاندې هغه مار ترېنه هېر شو. نو په یو لاس باندې ځان ونیولو او په بل لاس باندې د هغه ګبین نه شات راخلي او خوري یې لګیا دي. د هغه شاتو په مزه کې ورغې. اوس تاسو سوچ وکئ چې د دې به څه جوړېږي. دا د دې مرګ نه غافله شو، د زمري نه غافله شو، لاندې زما عزتمندو مار دی د هغې نه غافله شو، هغه مږې لګیا دي، هغه ګیا کټکۍ لګیا دي، دا د هغې نه غافله شو. د دې انسان به څه جوړېږي؟ د دې زمري مثال یې د مرګ فرشتې ورکړی دی، ملک الموت، چې دا زمری دا مرګ دی موږ پسې دی. او زما عزتمندو لاندې چې کوم مار پروت دی نو دا مار دا د قبر عذابونه دي. دغه چې کومه سپینه مږه ده، توره مږه ده، د دې مثال د ورځ او د شپې دی. په موږ او تاسو باندې ورځې تېرېږي، شپې تېرېږي، ژوند ختمېږي لګیا دی. دا ژوند ختمېږي، ورځ تېره شوه، شپه تېره شوه، چې کله سحر شي زما عزتمندو دغه ورځ دې بنده ته وایي، دې انسان ته وایي چې تا سره نن موقع ده، چانس دی، په ما کې څه کې وکړه. که زه یو پیره تېره شومه درنه، په غفلت سره دې تېره کړمه، بیا به چرتم چې کوم دی ته به ما ونه ګورې، قیامت ته ورځې پورې به زه دوباره رانه شم. او دغه چې کم ګبین دی د شاتو د مچو چې کم ګبین، دغه لذتونو کې زما عزتمندو نن انسان اخته دی. د دنیا لذتونه، د خوراک لذت، د سکاک لذت، دغه شان د کپړو، د گاړو، د خوخو بنگلو او کورونو، په دې کې خلک مبتلا دي. مرګ ته نه هیر، د مرګ لپاره تیاری هیره ده چې ما له مرګ را روان، د مرګ لپاره ما څه تیاری کړې. نو زما محترمو کامیاب هوښیار انسان هغه دی چې د مرګ نه مخکې د مرګ لپاره تیاری وکړي. د مرګ نه مخکې د مرګ لپاره تیاری څه ته وایي؟ دا د 5 وخته د مونځ اهتمام کوي، دا خپل نظر صحیح استعمالوي، په خپلو غوږونو باندې اورېدل صحیح کوي، په خوله باندې ویل صحیح کوي. نن زیاتر د ټول نه لوی ګناه زما محترمو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنہ ته فرمایي، اے معاذ د پوره دین خلاصه درته وښیه، پوره دین خلاصه. و یا رسول الله ضرور وښایه. الله رسول مبارک د خپل جبه ونیوله، و اے معاذ دا جبه صحیح استعمالوه، دا جبه په کنټرول کې استعمالوه، دا صحیح استعمالوه. وجه سره چې د دې ژبې د لاسه به ډېر خلک د جهنم په اور باندې سوځي. چې کله انسان سار را پاسي نو زما عزتمندو د بدن ټول اندامونه دې ژبې ته وایي د الله دپاره صحیح خوځېږه، د الله دپاره صحیح خوځېږه. وجه سره ستا د لاسه به موږ هم د جهنم په اور باندې سوځېږو. نن که په کورونو کې نظر واچې نو د پلار په خوله کې د خپلو بچو دپاره خوږه خبره نشته. نن که مور ته وګورې د خپلو لوریانو دپاره د ده په خوله کې ښه خبره نشته، اخلاق نشته، حسن سلوک نشته. انګورینو دپاره د دې خواښې په خوله کې خوږه خبره نشته، د دې انګورینو په خولو کې د خپلې خواښې او د سخر دپاره ښه خبره نشته، خوږه خبره نشته. دا د خولې زهر، دا د ژبې زهر، دا دومره خطرناک دي چې زما عزتمندو انسان دې سره نه مړ کېږي او نه چې کوم دی رغېږي، بس کړېږي، دردېږي.
د یو انسان او د زمری خپلو کې دوستانه وه. نو زما محترمو د زمري یو ورځ کار کړی نو د انسان ورته ویلې چې نن خو دې د خولې نه ډېر مردار بوی راځي. نو په دې خبره باندې دا زمری خفه شو چې تا ما ته داسې سپکه خبره ولې وکړه. خو بهرحال دې زمري ورته وویلې چې دا لرګی واخله او ما په دې سر باندې ووه او چې نه مې وې خورم دی. نو هغه مجبورا لرګی راواخیستلو هغه زمری په دا سر باندې ووهل په زمري باندې وینې راماتې شو. ورته وایي ځه داسې لاړې دا داسې لاړې. ډېر وخت بعد خپلو کې میلاو شو. ورته وایي لاس راکه. لاس یې ترېنه واخیستو په هغه زخم باندې ووهلو. ورته وایي زخم شته؟ وایي نه. وایي دا زخم ښه شولو خو د زړه زخم مې اوس هم شته. ولی به مونځ نه کوي، ولی به پرده نه کوي، ولی به د کور خدمت نه کوي، ولی به لوښي نه اینځي، ولی به وړه نه غږي، ولی به کور نه جارو کوي. خو په انسانیت باندې، په ښو اخلاقو باندې، په میټه بول باندې د انسان زړه ګټلی کېږي. وی هر څه منم خو بدماشي نه منم، هر څه منم غلطي منم خو بدماشي نه منم. نن خو وخت داسې راغلی که بچي ته بدماشي دې وکړه بچی در سره نیغېږي. که مور خپلې لور ته په بدماشۍ یا په غوسه کې خبره وکړه لور هم در سره نیغېږي. نو بیا ته خو پلار پاتې نه شوې چې بچی در سره نیغ شو ستا خو عزت پاتې نه شو. چې لور در سره نیغه شوله نو ستا عزت خو عزت پاتې نه شو. چې انګور در سره نیغه شوله نو ستا خو عزت د خواخېتوب عزت پاتې نه شو، د سخرتوب عزت دې پاتې نه شو. تا ته پته ده چې د دې اخلاق خراب دي، تا ته پته ده د دې بچي اخلاق مې خراب دي، تا ته پته ده د دې انګور اخلاق مې خراب دي، تا ته پته ده د دې خواښې اخلاق مې خراب دي. نو بیا هغې سره په ښو اخلاقو سره پیش راتلل پکار دي. هغې سره بیا په طریقه باندې په داسې سلیقه او په طریقه باندې خبره کول پکار دي چې زما عزتمندو جنگ جوړ نشي، ستا عزت هم په عزت پاتې شي. ولی یو بې عزته سړی، یو بې حیثیته سړی خپله عزت پیژني نه، هغه خپله د هغې څه حیثیت څه اوقات شته نه، نو تاله به څه عزت درکړي. چې کوم عزتداره کورنۍ، عزتداره سړی، عزتداره ښځی هغه هر چا له عزت ورکوي، د هر چا احترام کوي. نن زمونږ په کورونو کې اور بل دی. نو چې کله دغه جنگ جګړې کېږي، دغه بد اخلاقۍ نه کېږي، دغه بد مزاجۍ نه، او زما عزتمندو سار را پاسېدل هم په جنگ سره، د شپې اوده کېدل هم په جنگ سره، د دې کور به څه جوړېږي؟ نورې خبرې به وروسته کړو چې کله زمونږ د کورونو ماحولونه جوړ شو وګورئ چې الله رب العزت ستاسو بند کارونه به الله روان کی، روان کارونه به درله ترقۍ ته ورسوي. د ښځې خاوند خپلو کې چې کوم دی اخلاق هغه ټیک نه وي، نو د بچو اخلاق به څنګه ټیکي؟ په یو رکشه باندې لیکلي و دل برائے فروخت قیمت 1 میٹا بول. وی زړه خرڅومه، زړه خرڅو قیمت 1 میٹا بول. یوه خوږه خبره. اوس دا خوږه خبره که د خواښې په خوله کې راغله خپلو انګورینو دپاره، نو دا انګورینې به د خپلې خواښې داسې سلامي ولاړ. د بچو دپاره د پلار په خوله کې دا خوږه خبره راغله، والله چې دا بچي د دې خپل پلار فرمانبردار او داسې سلامي او تابعدار به ورته ولاړ. وخت داسې راغلی، وخت خراب دی، څوک بدماشي غصه مني نه، په غصه باندې کار کیږي نه، الټه کار نور هم خرابېږي. نو کار سیټ کول پکار. نو زما عزتمندو دې دپاره موږ او تاسو د خپلو زړونو نه د دنیا محبت وباسو، د خپل زړه کې د دین محبت، د الله د رسول محبت. ولی چې موږ مسلمانان یو، موږ ته عزت په اسلام سره، په مسلمانۍ او په ایمان سره میلاو دی.
من مسلمانانی من ته الله یو لوی مقام را کړی دی د قیامت په ورځ به ته وګوري چې کله هر هغه بنده د جهنم د اور نه ویستلی شي چې چا چې په پوره زندګۍ کې یو ځل لا اله الا الله ویلي ابا جنت ته داخلي بیا به د کافرانو اوازونه واوري بیا به د کافرانو چغې او فریاد واوري یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی زما محترمو نو د دنیا دا محبت دا تباہی دا بربادی دا بچی ته په کاروبار باندې او د دنیا په نقصان باندې کم وهل ورکه کم غصه کې او کم تخفه کېږي خزه دې خفه کېږي بچی خفه کېږي که چرته دا خفګان د الله په دین باندې راغی چې زما په دې کور کې مونځ قضا کېږي زما په دې کور کې بې پردګي کېږي زما په دې کور کې ګانې بجانې غږیږي زما په دې کور کې د الله نافرمانی نه کېږي دا ولې په دې باندې هر ټیم دا غمجن ناست پریشان ناست فکر چې کله فکر وکړلی شي شاعر وای نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے سے نن زمنګ د ماشومانو په خلو باندې کنزلی دي کاش د دې ماشوم په خلو باندې د الله نوم وي کاش دې ماشوم په دې وړه جواب باندې چې کله په خبر راتلو د ویلي الله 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 وای الله رب العزت په دې نوم باندې د دې ماشوم د مور او پلار مغفرت وکړي د جهنم اور په حرام کی زما محترمو د دنیا دا محبت تباہی دا بربادی دا اصل مقصد دین دے او چې کله په دین باندې چلیدل نه زمونږه تبلیغ والا الحمدلله په پوره دنیا کې یو انقلاب راوست عالمی سطح باندې الله د خلکو زندګۍ نه بدل کړي اوس هم بعضې بدبخته په تبلیغ باندې اعتراضونه کوي اوس هم بعضې بدبخته په تبلیغ باندې تنقیدونه کوي کنتم خیر امة اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون بالله خو طرف ته خلق رابلی بدونه خلق منی کوي دا څومره بهترین کار دی ها پیسې خپلې لګوه ښځه بچي پرېږده وبکي څوک دا فکر دی نن په پوره دنیا کې الله د دین هواګانې وچلولې د دعوت او تبلیغ په ذریعې سره ډېر کافران مسلمانان شو ډېرې فحاش او بې حیا زنانه پردهدارې جوړې شولې د ډیرو خلکو کورونو کې شرعي پرده رااله ډیرو خلکو د تبلیغ د برکته خپلو خویندو له حقونه ورکړه ډېرې پخوانۍ دشمنۍ پر ورورولۍ سره بدلې شوې د تبلیغ د برکته نو یو ملګری د څلورو میاشتو دپاره تیارولو نو هغه لم لیټ کېدو چل ولې کول زما عزتمندو چې کله د شپې اوده شو اوس خوب ګوري چې په خوب کې د زنقدن شروع دی خوب ګوري چې په خوب کې زما زنقدن شروع دی اوی بدن نه مې ساه ووته وفات شو اعلانات کېږي فلانکې وفات شوی دی خلک را روان دي دعا ته ناست دي دغه دی چې وایي د جنازې ټیم پوره دی جنازه اوس دا ټول منظر دا په څه کې ګوري خوب کې ګوري دا ټول منظر په خوب کې ګوري وی الله جنازه راخلی د جنازې ټیم پوره دی زما عزتمندو وی زما د جنازې کټې روان کړی دی جنازګاه ته یوړو هلته یې راباندې څلور تکبیرونه وویل د هغې نه پس قبر یې راله کنستلی و قبر کې کېښوستلمه د پاسې راباندې خزې کېښوستې د هغې د پاسې خټې ور وتپلې او دغه درز او غب شروع شو د بیلچو د خاورو
و چې کله دا درزار مې واورېدو په خوب کې مې را ټوپ کړ چې ومې کتل په کټ کې پروت وم ما خله چې وفات شوی نه یم بس فورا خپلې کور والا ته ویله بستره راکوه هله بستره راکوه بستره یې واخېسته او زه 4 میاشتو دپاره یې ودنګل په ایمان وایه د مرګ څه پته لګي مرګ څه پته لګي مرګ څه پته لګي د مرګ پته نه لګي چې څنګه د مرګ پته نه لګي نو د مرګ دپاره تیاری کول پکار هر ټیم تابعدار چې کله آواز کوي قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم د کم مرګ نه چې تاسو منډې وهئ دغه مرګ تاسو سره ملاقات کوونکی دی ملاقات کوونکی دی الله پاک قرآن کې علی الاعلان دا خبره کوي كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز هر انسان تبا مرگ راضی و کنه برازی سمر لوی لوی بادشاہان ظالمان غټ غټ عہدیداران د دنیا په نشو کې مست خلق ډوب خلق ټول زما عزتمندو د خاورو لاندې پراته دي اجل ہی نہ چوڑا نہ کسرا نہ دارا اسی سے سکندر صفات بہارا ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت ستارا پڑا رہ گیا سب یونی ٹاٹو سارا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے نن منگ تماشگیر جوړ شو یو واخلو بخپل وګو باندې مروان کړي الته خخ کو د پاسه پی ډېرې خاورې راواچو را روان شو دا سوچ سمجھ کې دا خبره نه راځي تا چې بل باندې د خاورو ډېرې جوړ کړو تا چې بل باندې د خاورو ډېرې جوړ کړو دغه شانتې به پتا هم واوړې خاورې اوازونه چې د بل د مرګي اوري دغه شان به ته د خپل مرګي هم واوري عجیبه رحمانه زړه دې د کتو دی چې مرګې په دنیا شته او ته لا خاندې زما عزتمندو دا دې خښ کړلو په هغې دې خاورې ور واچولې په هغې تېره شوه او پتا را روانه ده تیارې کوه ځان تیاروه یو بادشاہ په ډېره مینه باندې په ډېر خپل خواهش باندې یو داسې محل جوړ کو چې په هغه محل کې یو عیب یې پرې نه خوستو یو تعمیر به یو شان شو نو که خوښ به نه و وران به کو دوباره به ښایسته طریقې سره به جوړ بې په رعیت کې اعلان وکړو راشي زما دې محل کې که چا عیب راوایستو هغې ته به انعام ورکوم زما په دې محل کې عیب چا راوایستو خلک به راتلل او د دې محل تماشه به کوله هغه داسې په قلم جوړ شوی چا پکې څه عیب راونه ویست زما عزتمندو دا خلک به تلل راتلل تلل راتلل خو په دې کې یو الله والا یو بزرګ په دې لاره تېرېده او دا خلک لګې دي په دې کې عیب راویستل پکار دي باچا انعامونه مقرر کړي دي ته زما عزتمندو رامخکې شو او مخې سره وی وی په دې محل کې 2 عیبونه دي څو عیبونه دي 2 عیبونه دي او خلکو باچا ته ویلي باچا بزرګ راوغوښتو وی څه عیبونه دي پکې وی اولنی باچا دا دی چې دا محل یو نه یو ورځ به ورانېږي څه به کېږي ورانېږي به وی دویم عیب دا دی چې یو نه یو ورځ به د دې محل نه ته زیړې خپې ویستلی شي او دا محل به تا نه پاتې شي الله دا خبره نه وه په باچۍ دومره لوی اثر وکړو باچا د آخرت د زندګۍ دپاره تیاری شروع کړله چې هلکه ماله خو مرګ را روان دی اصل خو قبر حشر پولیسرات د الله مخې ته ودرېدل رسول الله مبارک فرمایي دې خاورو ته تاسو یو ډیري په نظر مه ګورئ دا خاورې دا قبر یا د جهنم د کندو نه یوه کنده ده یا د جنت د باغیچو نه یو باغیچه ده عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت سے نہ نوری ہے نہ ناری دی خاورو کی ماران لڑمانان دا کم زی نراغ دی خاورو کی گلو لکار دی
الله سره صلح کول پکار دي کنه. مرګ نه مخکې که د مرګ نه بعد یو ډاکټر صاحب وفات شو او په هسپتال کې ډاکټر صاحب پروت دی او زما عزتمندو کور والی خبره شوه چې خاوند مې وفات شوی دی. قسم د الله په ذات باندې د ډاکټر صاحب غم ورسره نشته. وی الا زما د خاوند په لاس ډېره قیمتي ګوتمه ده، ګورئ چې هاتي نه څوک ونه باسي. په الله قسم نن چې د کمې ښځې دپاره د کمو بچو دپاره تا د خپل رنګ تک زیړ کړی دی، خوار وزار کړی دی، منډې ترلې هلې ځلې دې شروع کړي دي. اوسه پورې ستا چا ښه وویلي؟ ستا چا ښه وویلي؟ بچو دې ښه وویلي؟ تا موږ له څه کړي دي؟ ښځه به ورته وایي تا موږ له څه کړي دي؟ زه خو چې کله نه راواده شوی یم ما په دې کور کې ښه ورځه آغا الله، قدردان الله، مهربان الله، زبردست الله، طاقت والا الله، احد ذات، صمد ذات، لم يلد ولم يولد ذات. يا ايها الانسان ما غرك بربك الكريم. چې کوم قدردان الله موږ ته آواز کوي، هغه قدردان الله طرف ته موږ نه راځو او بې قدرو پسې رواني، هغه خلکو پسې رواني چې هغه موږ نورم بې قدره کوي، نورم بې عزته کوي، نورم بې حیثیته کوي. الله سره زما عزتمندو د هر څه خزانې دي، د هر څه خزانې. اوس زموږ زیات تر غوښتل د مخلوق نه دي، زموږ زیات تر غوښتل د مخلوق نه دي. ښځه د خاوند نه غواړي، خاوند دې چې کوم دی د نیک نه غواړي. او تاسو کله دې خبرو ته سوچ کړی دی دا پیسې خلک خوري، دا نوټونه خلک خوړی شي؟ دا نوټونه خو څوک خوري نه. زما جب نه ستا جب ته، ستا جب نه د بل جب ته، د بل جب نه د بل جب ته. خیال دی دا نوټونه روان دي. خلک څه خوري؟ خلک اوړه خوري، خلک ټماټر خوري، خلک پیاز خوري، خلک غوړي خوري. دا سیده کنه، دا سیده کنه. دا ټول د ځمکې نه څوک راوباسي؟ څوک راوباسي؟ الله یې راوباسي. دا هواګانې، دا بارانونه، دا فصلونه، دا سبزینې، دا فروټونه، دا خو الله راوباسي. دا خو الله موږ او ستاسو دپاره پیدا کړي دي. دا نوټونه د یو جب نه د بل جب ته، د بل جب نه د بل جب ته، لیکن رزق الله ورکوي. نوټونو نه څه نه کېږي. بعضې خلک وایي پیسې م لګوم او کار مې نه کېږي، پیسې م لګوم او کار مې نه کېږي. نو دا پیسې مخلوق دی، وایي خالق څوک دی؟ الله. خالق الله دی. چې کله دا انسان په دې ژبه باندې وایي الله الله الله، سلزل په دې ژبه باندې څه ووایي؟ مینې سره ووایي، اوچت اواز سره ووایي، چې په دې کې خو ستاسو کوره پورې خو اواز لاړ شي که نه. دا اواز خو زه یم چې په دې بار کوڅه کې به م چا نه یې اورېدلی، نو دا به ما او تا جنت ته څنګه بوځي؟ داسې ده که نه ده؟ مینې سره ووایي. ما خو تاسو ته شعر کې هم دا خبره وړاندې کا چې نه دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے سے. ته چې کله د یو لیډر نوم اخلي، لیډر دې څومره خوشحالېږي، او چې کله د ارحم الراحمین نوم واخلي الله به نه خوشحالېږي؟ الله به دې بند کارونه روان کړي، روان کارونه به درله ترقۍ ته ورسوي. د هغه الله سره صلح کول پکار دي. ٹھیک ده کنه؟ انشاءاللہ وہ اللہ ملا تو سب کچھ ملا، اگر اللہ نہ ملا کچھ بھی نہ ملا. نن موږ ځان سره الله کړی نه دی، چې کله ما او تا سره الله شو بیا زما او ستا څوک څه کولی شي؟ څوک څه کولی شي؟ د الله سره یارانه، د الله سره دوستانه. زما عزتمندو دا یو بادشاہ تیر شوی دی، سبکتګین نامې ده. څه نامې ده؟ سبکتګین. د دې ډېرې بیبیانې وې، نو په دې بیبیانو کې د یو بیبي سره دې ډېره مینه کوله، ډېر محبت یې کولو. په دې باندې بار بار د نورو بیبیانو شکایت کولو چې دا خو بدرنګم ده، څه نور داسې صفت پکې نشته،
هر اعتبار سره، سمجداري اعتبار سره، د خایس اعتبار سره، هر اعتبار سره موږ تینا خېستی، موږ تینا چې کم دی پوهی سمجداري او ته د دې سره محبت کې. نو باچا دا خبره ذهن کې ځان سره کېښوستله. څه موده تېره شوله، د دې زنانو نه خبره هېره شو. باچا ورته دا خبره وکړه دا به زه تاسو ته یو ورځ دا هر سره مخامخ کومه چې زه دې ښځې سره د دې بیبي سره زه ولې محبت کوم، زه ولې محبت کوم. دې کې ډېر صفات دي. زما عزتمندو یو ورځ باچا په خپل کور کې داسې ناست دی او داسې برنډه کې ځای په ځای باندې سونا، جواهرات، قیمتي قیمتي کاڼي، چاندي او دا ګیر چاپېره داسې ډېرې ولګول او خپلې بیبیانې راوغوښتلې او بیبیانو ته وایي چې په دې دومره څیزونو کې، په دومره قیمتي قیمتي څیزونو کې کمې بیبي په کم څیز باندې لاس کېښوستو د انعام په تور باندې به هغې لا میلاویږي، ابه ورکړلی کېږي. زما عزتمندو اوس هرې بیبي د خپلې خوښې څیز هغه چې کوم دی په نشانه کې راخستی، چا سونا، چا چاندي، چا یاقوت، چا زمرو، مختلف څیزونو هغې په نشانه کې راخستی. چې کله باچا حکم وکړو ټولو بیبیانو منډه کړه، چې کوم څیزونه یې خوښ وو په هغې باندې لاسونه کېښوست. ولې چې باچا اعلان کړی چا چې په کوم څیز باندې لاس کېښوستو د انعام په تور باندې به هغې ته هغه څیز ورکړلی کېږي. نو بیبیانو په هغه څیزونو لاسونه ایښي دي او چې کومې بیبي سره د باچا پیار کولو، محبت کولو، څه کولو؟ محبت کولو. هغه بیبي داسې ولاړه، هغه نورې بیبیانې داسې ګوري باچا ته وایي وګوره باچا ما درته نه ویلې دا بېوقوفه ده، قمقله ده، دا اعلان وکړو چې دومره قیمتي قیمتي څیزونه پراته دي چې په کوم څیز باندې چا لاس کېښوستو د انعام په تور باندې به هغې ته هغه څیز میلاوي. او دا وګوره په یو څیز باندې هم لاس نه ږدي، یو څیز هم نه اخلي. باچا ورته وایي او که نه بیبي دا ولې؟ وی باچا دا تا چې کوم اعلان کړی دی همدغه شان ده، چا چې په کوم څیز باندې لاس کېښوستو د انعام په تور باندې به څیز هغې ته میلاویږي. وایي او زما اعلان همدغه شان دی. نو هغه بیبي د باچا په دې اوږه باندې لاس کېښوست، د باچا په اوږه باندې لاس کېښوستو. ورته وایي باچا چې ته زما شوې دا ټول سلطنت زما شو، چې ته زما شوې دا ټول باچاهت، دا بیبیانې دا ښځې به څومره څیزونه واخلي، څومره څیزونه به واخلي. او چې باچا زما شو هر څه زما شو. چې اللہ زما شو اللہ ملا تو سب کچھ ملا، اگر اللہ نہ ملا کچھ بھی نہ ملا. دا آغا اللہ سره محبت کو انشاءاللہ، دا آخرت دا زندگی دا پاره به تیاری کو انشاءاللہ. په ایمان وای دا قبر زندگی سخت ده که سخت نه ده؟ تنی تنها دا چې کوم سړی مړ شي که نه وفات شي دا هم خفی. ولې؟ جدایي د خپلو رشته دارانو د خپلې ښځې نه بچو نه جدا کېږي، دا خفی. لکه څنګه ته د خپل مړي پسې خفی که نه، هغه هم تاسو پسې خفی، هغه هم تاسو پسې غمجني. تنې تنها په قبر کې پروت دي، داسې تنې تنها. یو لوار له یو کس وسپنه راوړه، سی راوړه وسپنه. دا لوار دا وسپنه ویلي کې په اور کې کېږدي او د هغې نه پس یو سیس ترېنه جوړ کړي، بلچه ترېنه جوړ کړي، تبرګې ترېنه وغیره وغیره سیزونه ترېنه جوړوي. داسې ده که نه ده؟ نو زما عزتمندو وسپنې ورله راوړه او ده ورله پیسې ورکړي. هغه نوجوان لاړې، دا هغه وسپنه په یو ځای کې کېښوست. څه وخت بعد دغه وسپنه یې راواخیستله چې څه به ترېنه جوړ کړمه که. چې کله هغه وسپنه راواخیستله اور کې کېښوستله، اور پې اثر نه کولو، اور پې و پټۍ ورته نور هم تیزه کړه، اور یې ورته ښه تیز کو، خو لیکن په هغه وسپنې اوره اثر نه کوي. ډېر وخت بعد هغه نوجوان په دې لاره راتېرېږي، دا لوار ورته اواز کوي و د الله بنده دې خوا راشه. چې کله هغه راغی وایي جي وایي دا اوسپنه تا د کوم ځای نه راوړې ده؟ وایي ده باندې خو اور اثر نه کوي.
نو هغه ورته واقع بیان کا چې زه په پلانکې دیره راتېرېدم او دا په یو قبر کې ښخه شوې وه او د هغه قبر نه مې چې کله دا اوسپنه راویستله نو د یو مړي د خپې هډوکې ورپسې نښتې د یو مړي د خپې هډوکې ورپسې نښتې و چې کله هغه لوار دا خبره واورېده وایي زه پوه شوم چې دې اوسپنې باندې د جهنم اور لګېدلی دی دې اوسپنې باندې د جهنم اور لګېدلی دی ځکه پې د دنیا اور اثره نه کوي وایي چې کله د جهنم د اور نه انسان ویستلی شي د دنیا په اور کې واچولی شي د دنیا په اور کې به ورله خوب ورشي څه به ورشي خوب سکون به ورته حاصل شي دومره خطرناک اور الله تیار کړی دی نن ته په خواهشاتو کې اخته یې نن ته په سټایلونو کې نن ته په چرچو کې مزو کې او د الله په نافرمانیو کې او سترګې غلطې استعمالیږي غوږونه غلط استعمالیږي یو ځان شته ان ربک لبالمرصاد چې د عرش نه د فرش تماشه کوي دا نوجوان د شپې 2 پورې ویښ دی دا په دې موبایل کې څه ګوري لګیا الله ویني که نه وي نو د الله نه حیا کول پکار دي که نه دغه چې تا سره اړولي دي دا ستا پلار وګوري مور دې وګوري رور دې وګوري څومره به دې سترګې خجالته کېږي شرمنده کېږي څومره به دې سترګې ټیټېږي څومره به شرمېږي چې هلکه پلار ولیدمه رور ولیدمه خور ولیدمه او هغه الله دې ګوري هغه الله ستا په دې سترګو باندې قبضه او تصرف دی حکم وکړي قتل پرېږده په سترګو باندې به دې نابینا کړي یاره زمونږ په زړه کې نه راځي په غوږونو باندې اورېدل غلط کې एकदम دې په دې غوږونو باندې کوڼ کړي الله نه څوک تپوس کولی شي یا په ښځه باندې ظلم کې وهل ورکې ټکول ورکې او एकदम دې د لاس کوږ شي دغه ځای کې د الله پاک د لاس کوږ نه ظلم به نه کوو بې انصافي به نه کوو زما عزتمندو غلط نظر به نه زما عزتمندو بې اختیاره په یو زنانه دې نظر ولګېده فورا خپل نظر ښکته وقل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن قرآن کې الله پاک فرمایي نامحرمه زنانه را روانې دي ته خپلې سترګې ښکته که حکم د چا دی د الله دی نو چې کله د الله حکم ته منې نو بیا به الله رب العزت ستا د زړه ارمانونه پوره کوي که نه به پوره کوي الله به د دنیا ښایسته کوي که نه به ښایسته کوي او چې کله وفات شي بیا په قبر کې نکیر منکر تا ته څه ویلی شي بیا د قبر عذابونه سکون کې سمله یو طرف ته بل طرف ته زما عزتمندو د جنت کڼکۍ کولاوه شي د جنت بستره راشي ښه په سکون سره لکه د اولې شپې ناوي داسې زما عزتمندو په سهولت سره د جنت نه الله رب العزت داسې قسمه نعمتونه دی قبر کې دی مرده ته پیش کوي چې دا خفه کېږي نه د نه هر صحیح شي بیا نو د آخرت د زندګۍ دپاره به تیاری کوو انشاءالله د الله سره به صلح کوو انشاءالله د 5 وخته د مونځ اهتمام به کوو انشاءالله زه بار د دې 5 وخته د مونځ متعلق بار دغه خبره چلوم چې د الله نه ویریږئ چې په کوم ځای کې د 5 وخته د مونځ اهتمام کوو مونځ مه پرېږده ډېر دیاړي مار داسې دي سار دا چې کوم خلک د جمع سره مونځ کوي که نه د دې نه اول پاسېدلی خو سار مونځ ونه کي قسم دی داسې شته منډۍ لځي په منډۍ کې لاسګاڼې چلی منډۍ کې بولې نیولې پیسې ګټي که نه وختي پاسېدلی مونځ ته ګنټه نیمه ګنټه وي دا پاسېدلی او سار مونځونه کې نو په ایمان وایي د دې نه بل بدبخته شته ته چې دا کمې پیسې وګټلې په دې پیسو کې به برکت وي په دې پیسو باندې به دا سودمند شي دا پیسې د بچو خېټو ته لاړې د ښځې خېټې ته لاړې دا ښځه او بچي به د ده دپاره د سر درد جوړېږي نو چې کله ورسره ته 5 وخته مونځ هم کې بیا به صحیح بیا به دې پیسې لږې ګټلي برکت اچولو والا ذات څوک دی الله او چې په کوم سیس کې برکت وي د چا پلار ختمولی شي
نشي ختمول. الله بدر لپدې لګو پیسو کې ډیر برکت واچ، ډیر برکت. نو زما عزتمندو چلو نن نیت کو چې ان شاء الله العزیز چې زما عزتمندو مونږ او تاسو د 15 وخت د موز اهتمام او د الله یرا په هر ځای کې یو چې اذان आवाज موریدو مړه چې د لګونو روپو ګاګ ورته ولاړی هغه پرېدا ته موز وخت راځرو رمونزوک کا اول حکم دی حي على الصلاه، موز طرف تراشا، حي على الفلاح، کامیابی طرف تراشا. او چې دا مکه شان ناس ها نو زما عزتمندو په الله قسم نه به په عمر کې برکت، نه به په مال کې برکت، نه به په اولاد کې برکت. تکړه شه څومره به وګټي، تکړه شه. الله رسول داسې سړی ته وی دنیا مرداره ده او د دنیا پسې دا لګېدلي خلک چې دین تی نه پاتې وی دا د دنیا سپي دي. څه دي؟ الله رسول فرمایي د دنیا سپي ورته ویلي. دنیا مرداره ده او دی لکه د سپو غونته کې دي دنیا پسې اخته دي. ها دنیا د آخري خبره کوم وی مالداره دینداره مالداره چې د مالدارۍ حق یې ادا کړی. لکه تپوس به کېږي چې ما دله مال در کړی او دا یو روپۍ پوره حساب الله له ورکړي. داسې سړی درته یادوم، داسې سړی مالداره دینداره دا به د غریب نه 1500 کاله وروسته به جنت ته ځي. واوره غریب بیا هم مخکې دی. نن زمون غریبانان په دې خپل غربت کې ناشکری کوي. نو ناشکری نه دی کول پکار او د ځان سره خپل مستورات خپل زنانا په دین باندې راوستل پکار دي. ګوره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سار مونځ د پاره جمعات ته لاړې. د پیغمبر علیه السلام بیبي دی خبرې ته توجه کوي، بس خبره ختموم دې ته لږ توجه کوي. پیغمبر علیه السلام سار مونځ د پاره جمعات ته لاړې او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بیبي حضرت جویریه رضی الله تعالی عنها هغه مونځ کو په مصلی باندې ناسته ده. الله رسول چې کوم ټیم جمعه ته تلو په مصلی ناسته وه. اوس ما ورته علم پکار دی چې ما ورته جمعه ته راځو زما او ستا بیبي چېرته ناستی؟ په مصلی ناستی. جویریه رضی الله تعالی عنها په مصلی ناسته ده. الله رسول جمعه ته لاړې سار مونځ یې مو کو، خبرې ته توجه شته، سار مونځ یې مو کو، ورپسې اشراق یې مو کو، تر چاشتو پورې ناستو په جمعات چاشت مونځ یې وکړو. بیا کور ته راغی چې ویې کتل جویریه رضی الله تعالی عنها همغه شان په مصلی باندې ناسته وه، همغه شان ناسته وه. 3 ګنټې مسلسل مونځ څه ټایم شوی، اشراق، چاشت. او هغه زنانه نو په ایمان ووایه برکتونه به یې که نه چې داسې ستا بیبي دغه شان جوړه شي. الله رسول ورته فرمایي چې د دې نه دا چې کومه ناسته تا کړې ده او زمونږ غونته کې یعنی کمزوري خلک را روان دي، الله رسول زمونږ دپاره اساني پېښ کړه، اسانۍ دپاره او د هغې بیبي د دې عمل نه زیات اجر او ثواب دپاره الله رسول کلمات وښودل. که دا کلمات 3 پیره چا وویلي د دې 3 غنټو د عبادت او ذکر اسکار نه به زیات اجر او ثواب الله پاک ورکي. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزینة عرشه ومداد کلماته. څو پیره؟ 3 پیره چا وویلي نو د دې 3 غنټو د ذکر اسکار نه اوس زنانه واوري په کورونو کې او دا زنانه سار مونځ کو لږ ذکر اسکار او 3 پیره دا کلمات ویل نو د دې 3 غنټو د ذکر اسکار نزیات اجر و ثواب با اللہ پاک ارغیل ورکی. کو با انشاءاللہ اهتمام بکو انشاءاللہ. اللہ دے ملک لو توفیق را نصیب. اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. سنتك يا